تاسو بسم الله الرحمن الرحیم توجه سی نن براتون زنور ټایفون باندې خبره کوم ریکوارد فور مشتا تقریبا ویلې ون براسو د ریکوارد سره ورسره به کار باندې وکم نیم راځم د پراپرټیز ته ریکوارد آیا دا خپل ضروري دي حتمی چې باید ډاکس کیا کنو وو تاس کولای شي دا پیلټ خالی پریش دی اس مشکل نشته خو کې چیر مج ریکوارد یس کو دغه پیج تاسو هیڅ کله خل نه سپیشل اتمن باید شی بکښ ولیکي معمول نه دی نمبر فون نمبر نیم دي چې لپاره مج ریکوارد یس کو یعنی که وسته په نیم کې شی ونلیک کنه څه کول چې بل ریکارډ تا واوړې ځکه د ریکوارډ سو ضروري سو اتمن ته باید شی بکښ ولیکي ته مثال پټاو کزرا سنت لاست نیم هم ولیکم او هم لاست نیم مهم نه دی هغه کول کسه کنه ولیکي خو نیم ضروري دی نو هغه مې سره کم کړی دی ریکوارډ کړی مې دی خو لاست نیم ریکوارډ دی نه دی اوس کزرا سنت ټیبل با سات کما د لیست اف نام سره لازم نوم یې چنه لیکم لازم تخلص لیکم تخلص افغان دی وای یو ماس انټر ا والو ان د لیست ټیبل نیم فیلډ په لیست ا ټیبل کې په نیم فیلډ کې اتمن باید شی ولیکې ځکه هغه مرسته کم کړیو ریکوارډ کړیو یعنی ریکوارډ یس په دې معنی چې د ضروري دي چې بایو ټاکسي ته می صاحب اوس احمد کولی کې می سنځ نه ستو سم چې خلاصو لازم په اصلاح باندې بل فیلډ صفه کوم او توام نیم کې مشه نه لیکلې او توام تخلص شیدې عدد الفات بولیکا دا دی ولیکا سوسل خالی نه پرشول کیش انا چ پرشول سو دا نه دی خالی پرشوی ریکوایرډ می اس کړی دی خود دا به بل خبر را نشم ما فاصله پکشو ولیکل چې پکشو ولیکل فاصله یعنی خالی نه دی خو فاصله پکشي کی دا خو فاصله به داسه کرکټر دی چې پلیز وشي نه لري یعنی شکل وشي نه لري یو حرف دی خو د حرف کې به خشمر کیږي نه داسه حرف دی نو دلته د فاصله په مرسته باندې هم دا پیل ډاکسو نو ریکوارډ ضروري خو دی خو پاسلام پکښ ولیکل بیا هم ټاکسو نو دا غت سره ورسته په دوم قدم کې بیا وای چې دا پیل خو تا ضروري کړی دی ریکوارډ کړی دی دا نیم پیل الاو زیرو لینت آیا د زیرو لینت اجازه وی کیا زیرو لینت خپل د فاصله ته ول کیږي آیا د فاصله اجازه وی کیا یعنی په فاصله سره دی ټاکس کیا کیس وو نن تک فاصله پکښ ولیکم دی بس قبلې و بس فاصله مې قبول د مشکل نشته خو که چیر نو کې بغیر د سم رسمي کرکټر دی نه پکښ لیکل دی ته هیڅ کله اجازه نه درکې یعنی فاصله اوس نه مني سم خلاصو الاو زیرو لینت د فاصله اجازه وی کنه اوس د فاصله اجازه مور باندې باندې کړه اوس که فاصله ولیکم بل پیل تر اعظم ویا یو مست انټر سمثینګ ایلس یو بشې بعد ولیکې فاصله اوس نه قبلې مخ په ما فاصله ولیکل بل پیل ته براغلم اوس ویا سم کرکټر ونه لیکې تر اوس نه پېژنه اتمن به سم کرکټرز لیکې سم کرکټرز ولیکل نو اوس کوم مشکل نشته بخښي کی اوس کولای سوچې مخ ته لاړ څو خپل ډاټا انستم دمو نو ریکوایرډ د پیل ضروري دی کیا کیس کو نو په دې پیل کې اتمن باید شی ولیکو خالي نس پر شو دلای الاو زیرو لینت آیا مش تاسو بعد په دې کې فاصله ولیکو چې فاصله بخښو ولیکو ډاکس کیا کیس وو که فاصله بخښو لیکم ډکی جاو که نو کې نو بیا تمی بعد یو کرکټر یو هر پکښو ولیکې دا غږ ضرورت پسې انډیکسټ انډیکسټ دوه ډول دی انډیکس خپل چې ول کیږي انډیکس یو منظم لیست وایي یو منظم لیست د ایس غزر منظم سره د شول کیږي انډیکس وایي کیږي هغه په نمبر کې وي که په دغه کې وي که په الفابت حروف کې وي د مثال په ډول سره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 د انډیکس نمبر دی مسلسل نمبر دی د ایس غزر منظم سره وي کچې داس ګډ وړي مثال اته لاس دولس د جش تو پنځوس یو صفر دا بیا انډیکس نه دی یو لیست دی خو غیر منظم دی انډیکس معمولا منظم دی ایس خبر زید په نمونه کې هم هغه نمونه چې په ایس سره اول وی بیا بی بیا سی بیا زید وی نو دا ته موږ انډیکس لیست وایو که ګډ وړي ته موږ انډیکس لیست نه وایو لیست دی خو انډیکس نه دی انډیکس منظم لیست وایي نو دلته وایي چې تاسو آیا دا پیل انډیکس کوي کیا نو دی نو کوي یعنی مشکل نشته که زه احمد اول ولیکم اره احمد می ولیکم پس راځم وحید لیکم پسر اعظم بشیر لیکم پسر اعظم ظاهر لیکم پسر اعظم بیا اسد لیکم پسر اعظم بیا فرید لیکم ګوره غیر منظم دي نمونه منظم دي نمونه کزا هم څه ټیبل بند کوم او بیا رخلاص کوم مون ټیبل کبل بند کی رخلاص کی یا رپریش وي 18 تازه کیږي خو سم اگر کم غیر منظم پراته دي ای ډبلیو بی زیڈ ایف ایف ضرورت هم چیا د انډیکس کا انډیکس موږ دوه ډول لرو کنو غیر منظم دی او کیس به سره ول دی منظم دی په یس کې بیا موږ دوه حالت لرو نو زه تم ځم منظم کومه نو په یس کې دوه حالت دی یس منظم کړه ډوپلیکیټ اوکې یس منظم کړه نو ډوپلیکیټ په دوه حالت کې منظم یې
اوس نو ډوپلیکیټ اوکې به سره کوم منظم یا نو ډوپلیکیټ به سره کوم منظم دا اوس وای اوس ورته وایم چې د سره کوم کوم منظم اوس کراسو تاسو وګورئ زموږ لیست اول ا بی اف ډبلیو زد د سره زد سره کوم منظم سره خو موږ سره ول انډیکس انتخاب کړی دی ډوپلیکیټ اوکې ډوپلیکیټ اوکې چې موږ انتخاب کړی دی په دې کې نو اوس کتاس یو نوم ولیکي کبه هغه رقم نوم لیکي د کوم سند نور سره لري اوس احمد مې ودانه لیکل دی بل احمد مولي کوم سند سره ورکی ډوپلیکیټ یو رقم ډاټا ته ورکیږي ان ډوپلیکیټ اوکي ان ډوپلیکیټ انټری دی اجازه بیا هغه مشکل نشته او کله نو ډوپلیکیټ ته انتخاب کو نو ډوپلیکیټ په دې معنی چې تاسو نسې کولای چې یو شی دوه واري ولیکي منظم یې که خود د نو ډوپلیکیټ سره یعنی یو شی دوه واري اجازه مور کو اوس منظم دی خود یې نسې کولای چې احمد یې لیکل دی بل احمد ولیکي برات میسج کرا کہ دا چینجز یو ریکویسٹڈ دا ٹیبل ور ناٹ ایکسیسیبل بیکاز دے وڈ کریٹ ڈپلیکیٹ ویلیوز دی بسر کم والے کانے جوڑی کی ڈپلیکیٹ ویلیو کانے بھی جوڑی کی نو بدیا خاطر چھن کی نو دی لیس خ منظم سو انڈیکس سو نو ڈپلیکیٹس ڈپلیکیٹ نہ پریشت سر مشال خلاص تا سب دا سی ڈیٹا لکھ کے چاغہ تا غاول نم سر تھڑا نہ لری اپ ورتوال نہ ولری اغه بیل نم بیت بھی ان شاء اللہ سر مخلاص انڈیکس دے اس غد زائد منظم کر ڈپلیکیٹ اوکے ڈپلیکیٹ بک پریز دی نو ڈپلیکیٹ ڈپلیکیٹ بند دی کار نندری نو غس پریز نو نو یونی کوڈ کمپریشن ائی می موڈ او ائی می سن دس موڈ سے خطیری جو رازم ٹیکسٹ الائن دا ساس پر ورڈ او پکسل پر ٹول کیو ٹیکسٹ رستے خاطر منظم کی چھپے خاطر منظم کی خاطر منظم جنرل عمومی دی چھ خپل طبیعت وغیرہ کم دی کی لب چھپے خاطر راولی سنٹر لکن دی پلٹ کی پکم دی پرتا وی ما پینس دانو په هارت پلټ کې دا شی تاسو تجربه لسی رائټ رسته یو پته زوس رائټ رنګ انتخابوم نو اوس بنومونه کوم خواته منظمې رسته یو پته احمد بل کوم چې وحید تاسو ګوري مخکې بچ په خواته منظم دی خواته پوسټ کوم خواته منظم سول رسته یو پته اول به ډیستریبیوټ لرم د ډیستریبیوټ معنا په ټول پلټ دیو وشي ټول پلټ دی باندې ډاکي دا سپیشلی پکښه ته ټول پلټ باندې ډاکي کډ چې انتخاب کوم کډ ډیستریبیوټ انتخاب کوم دا نه کپل نور غټې دي دا غو نور بس بشل کې در ټول پلټ سره کوم کې ور باندې نس ور باندې کې دغه پر پټون د هر ډډا ټایپ د پر بیل بیل د هر پیل د پر جلا جلا اوس د نیم پیل کې موږ کم تغیرات راولو هغه په لاس نیم کې نارځي په لاس نیم کم تغیرات موږ دغه په نیم کې نارځي سر مشال خلاص نو دا شارټ ټیکس پراپرټي پسې براسو د ډیټ ان ټایم پراپرټي ته براسو تر هغه باندې موږ لږ بحث تقریبا فرمات انپوت ماس کیپشن ډیفالټ والے ولډیشن رول ولډیشن ټیکس سیم دی انډیکس ریکوایرډ کم نو شینه سبق شي کی یو شی پدې کې نو وستا هغه دغه دی یو فارمټ یو سپارک لري او بل چې دی شو ډټ پیکر ډټ پیکر دی ته وای د ډیټ کالم سره تاسو کل دراسه جنتري لامش کری کې باندې کې تاسو تاریخ د زړه څخه بولې سي نو اره دی فیل سر داش کراسي کیا اوس ټیک مارک کړ دې ښکار کیږي او کنه غواړي نو فور ډیټ زور تم چیا د نش کر کوم نو د ډیټ تاریخونه پر ښکارې تم نه وای هیڅ وخت نش کر کی اوس کراسو په دې فیل کې موږ کم ډیټ ډاټا انټری کو نه ډیټ پیکر نش کر کیږي موږ مجبور چې خپل ډاټا څه بوکو یا خپل تاریخ ته ولیکو او بل دې فارمټونه څه جلا دي تاسو کوم ډول تاریخ بده کې لیکي اغه نور خوند ټیکس فارمټونه و خودل ته تاریخ تاریخ او ټایم په دې شکل لیکي لانګ ډیټ لیکي میډیم ډیټ لیکي شارټ ډیټ لیکي کم شکل ضرورت هم چې مکمل لانګ ډیټ دی ولیکل شي نو ځګل ته کوم ډاټا لیکم هغه په کم شکل سره د لانګ ډیټ په شکل سره راځي یعنی هر تاریخ ځلیکم هغه سره ولیکي لانګ ډیټ 2021 جنوري 31 سنډي سر مشال خلاص نو دا ډیټ دا پرمټ په کم شکل غواړي لانګ ډیټ پرمټ انتخاب کړی یا ورته هم چې میډیم ډیټ شکل دی ولیکل شي اوس کراسم دا فیل ډیټ په کم شکل کل کې دي میډیم لیکري 21 year day of January month of 31st date day inshallah sir mukhlas da gara kam passe barasam rule number the number da faraba data type wo guru number da parano bya the pit size gore number na fark mush ta suk shni number na lo memolam binary number na ki bakat wahar prat lai si da gara kam no bya mush octal number lo chba ki 7 characters at lai si decimal chba ki mur na har palaru yo khuda number system na di bal number na gatu size lari یو انٹیجر سائز دی لانگ انٹیجر سائز دی بل بیا بٹ سائز دی بائٹ سائز دی مختلف نمبرونه مشتاس لرو سائزونه نو دلته تاسو بائٹ سائز غواړی ک انٹیجر سائز غواړی ک لانگ انٹیجر غواړی سنگل غواړی ڈبل غواړی ریپلیکیټډ شن ائی ڈی غواړی ڈیسیمل غواړی کم نمبر معمولا بائٹ چې دی مشتاس ویلې و چې یو بائٹ چې دی هغه 2 بیټه کیږي اته بیټه اته بیټه 2 بائٹ کیږي یو یو یعنی دوی اوس اته حرف یعنی تر اته حروف پر دی یو نمبر دي ځاو کې څو حرف پرې تر اته حرف کې تاسو باید نمبر انتخاب کړئ یعنی که تاسو به تاسو لانګ نمبر پښل کې داغه د تار په ځای ځاپه کې داغه اجازه نه ورکی داغه رقم انټیجر به داغه څخه غټ دی لانګ انټیجر به داغه څخه غټ دی
او بل به دغه رقم سنگل انټیجر نمبرونه چې باید هغه واز مکمل نمبر دغه کې اشاریه نمبر عدد او داشې نسبت لري غټ انټیجر ساته مکمل نمبر دی اشاریه او داشې نه پکښ راځي لانګ انټیجر به اوسه غټ نمبر تاسو پکښ راځي سنگل نمبر ډبل نمبر لپکه ریپلیکیشن آی ڈی به معمولا لک 8 نمبر غونډه تاسو مسلسل اوسه تاسو تبدیلوي مختلف نمبر نور کوي یا په اصطلاح باندې یو ډوپلیکیټ آی ڈی تاسو جوړوي او ڈیسیمل بیا دغه زموږ تاسو ادینه پورته وایي د صفر څخه تر نه پورې چې بده کا اشاریه ټوله دنه تلایس نو تاسو کم ډول نمبر سیستم کاروي معمولا موږ تاسو ڈیسیمل نمبر رد کرو پدې کې نو فارمټ کم فارمټ ته فارمټ سیم دی د ټیکس په شکل باندې دلته نو دلته پرسنټیج هغه د ایکسل کې تاسو پرسنټیج او سنټیفیکټ نمبر د نور فارمټ نه پیسو فارمټ تاسو پیسې وکړولې او پریسیژن څونه څو کریکټر تاسو پیښ دی او سکیل تر څونه غټوال پر دمه ولري او څو عدد اشاریه ولري ډیسیمل پلیس څو عدد اشاریه ولري اشاریه تاسو په انتخاب ولسی تقریبا څنګه څه ډیر مشت تاسو پیکسل کې ویلی و انپټ ماسک سیم دی کیپشن سیم دی او ډیفالت والیوم سیم دی نو ټوله تقریبا سیم شان دی مشت تاسو مخکې ویلی کرنسی د پاره برازو یو څه کار وکم فیصله باندې د شخص سلری زلیکم کرنسی مرته انتخاب کړل اول د واره پرمټ زده ورغړی پرمټ خو معلومه خبر چې موږ کرنسی انتخاب کړل پسې ډیسیمل اشاریه څو نو غواړي اشاریه دوهر بغواړي درې هر بغواړي ساتو اتوماتیک معمولا دوهر پر راځي تاسو پسې څوهر پنه زیاده اشاریه او څوهر پنه کم اشاریه ورکې پکسل کې ډیسیمل پلیس ویلي دا غره کم انپټ ماسک کیپشن نو ټوله سیم ولې د پاره کې کم خاص شي نسته پکښې نو دا د ټایفون د پاره یو څه ناڅه دغه و اس نو د پاره به یو څه کار وکړو پیسلا باندې فیډ یو فیلډ بجور کې سنو پتی کې فارمټ کم وي یس او نو فارمټ وي ته نو مشت تاسو ګوري مخکې مدا شي زکړې و یس او نو او یا هم ټرو او فالس سیم دی دا یو معنا لري 0 او 1 یو معنا لري ان او اپ یو معنا لري دا ټول په معنا دي ان اپ هم دا معنا ده 0 1 هم دا معنا ده ټرو فالس هم دا معنا ده سنو هم دا معنا ده ټول سه معنا دي ان اپ یاستا یا نست یا فال دي یا غیر فال دي یا سیدی یا غلط دي یاستا یا نست ټول سه معنا لري نو دلته تاسو دا یا سنو د پر کم پرمټ تاسو غواړي یا سنو پرمټ واړي ټرو فالس پرمټ واړي ان اپ پرمټ واړي کم پرمټ واړي زرته ان اپ پرمټ په شکل دراسي کم پرمټ دراسي د یا سنو یا ان اپ یا ټرو فالس په شکل دراسي کیپشن د فیلډ نوم دی او ډیفالت والی پر نو باندې ولاړوي او که پر یس باندې ولاړوي نټول د پار تقریبا سیم ډاټا ټایپ سیم پراپرټی مشت تاسو درلودل تقریبا یو ډول پراپرټی تقریبا دا غځنو فیلډونه کې مثال په ډول سره اول ابجیکټ کې مشت تاسو سره پارک لرو یا په دې کې کم خاصه نشته رابو سایفر لینک پایپر لینک کم خاصه نه لرو ټول تقریبا یو شی دی او بل اپنت اونلی اپنت اونلی کچی تاسو دغه ټیک مارک ورته نو کړی اپنت اضافه کول ته وای شتول کیږي اضافه کول ته وای اپنت اونلی یعنی واس تاسو کولای شئ د یو لینک اضافه کولو دغه ولري قابلیت لري یو لینک اضافه کولای شئ نور کار نه پکښ کولای او کچیر تاسو دا نو کوي بیا تاسو هر کار پکښ کولای شئ لینک اضافه کولای شئ ډیجیټلای شئ رخلاصولای شئ او که اپنت اونلی ضرورت یې اسکم زه واس کولای شم لینکونه اضافه کم به نور تجارت نه پکښ واسل اپنت اونلی واس د اضافه کولو اجازه دی ولري داغه سره وروسته پسې اٹچمنٹ کې تقریبا 10 نو شینې سبقشي کې کیلکولیټډ کې کم شینې سبقشي کې کیلکولیټ کې نو یو شی پکښ نه وي دي دلته نو ایکسپریشن فیصلا باندې کزرا سم ټوټل فل جوړ کم ایکسپریشن کچې تاسو په فارمولا کې تغیرات راوړي فارمولا خو نمبر تاسو لوکا پیزارد پال ویزارد کې ورکول جلا وینډو چې بیا خلاصول خو کچې تاسو ته فارمولا ورکړي بیا ورته پکښ کوي نو تاسو راځي ټوټل ته د ایکسپریشن ته ایکسپریشن کې راځي د حساب راځو توا مچی 10 کار وکړي سلری را واخل دا خو نو فیل دی دا را واخل د دې سره جمعک اتزر نو دلته موږ تاسو د دغه پیلډ په ایکسپریشن کې متغیرات راوصل چې ورته ویل چې سلری پیلډ سره تو جمعک اتس او اتزر ارته چې جمع کړو یعنی بل وخت کم که تاسو بده کې به تغیرات راولې کولای شي اوس زموږ ټوټل سل کزه چې راسم سلری کې د حساب وړاو جواد د ولیکم 15000 سره هغه 8000 بیا سوچ بیا غنور ست بکر سره جمع کړل سره ټوټل راغله ان دا رقم به تاسو هر وخت کولای شي د کلکولیټډ ایکسپریشن یا په فارمولا کې هر وخت چې تل ارتقال ته ول پراپرټی دلاري د دې راځي ارتقال خرچ پکښه ولې جمع منفی تقسیم ضرب بل پیر سره زپ کوي کوم یو کن ته د دې راوسل شي او بل د دې هغه رزلټ راوځي هغه په کوم شکل تاسو غواړي اوس د هغه رزلټ په کوم شکل راځي د کرنسی په شکل د فارمولا خو جراس ول د فارمولا رزلټ په کوم شکل ښکار کیږي کرنسی په شکل ښکار کیږي تاسو راځي ته ورته انتخاب وي چرته هم چې دا د کرنسی په شکل نه د ټیکس په شکل د ډیسیمل په شکل د انټیجر په شکل سره د یس نو په شکل سره په کوم شکل نو معمولا نظر ته د ډیسیمل په شکل نمبر دی بیا هغه پرمټ تاسو انتخاب ولسی نو دلته اوس مخکې د کرنسی په شکل اوتی اوس د فارمټ په شکل راوځي هغه رزلټ د ساده نمبر په شکل ډیسیمل نمبر په شکل سره راوځي هغه نو
د نمبر پرپرټی تاسو ته انتخاب ورسی نو دا د کلکولیټډ ډاټا ټایپ د پرپرټی هغه ځنی تغیرات تاسو ورسله سی نو هر وخت د ایکسپریشن تاسو تغیر ورسی مثال په ډول تمام شي تقسیمه کوم مثال پر دوا باندې بیا مې بل تغیر پک راوستي وس هغه تر اخلي تصور سره جمع کوي بیا تقسیمه پر دوا باندې نو مشته پینل رزلټ څخه بکره تر اباسي نو هر ډول په پرمل کې تغیرات راوستي هر تغیر چې د لیکول سی پکښ کې اجرا کوي ان شاء الله سره بخلاص نو دا د کلکولیټډ ډاټا ټایپ پرپرټیز نو نو پرپرټیز دا هر قسم ډاټا ټایپ ته په ان شاء الله موږ زده کړل او کارونه باندې وکړي دا که څنګه وروسته پسه دلته خو عموم کې موږ تاسو ویلی و چې موږ تاسو دلته دوه ډول پرپرټی لرو یو جنرال عمومي د بلټ خواص غیرات راوستل و دوهم ډول پرپرټی چې هغه لوکاپ پرپرټی ده چې شل پرپرټی ده لوکاپ لوکاپ پرپرټی در مخه تاسو په یاد موږ تاسو لوکاپ ویزارد ویلی و چې موږ ویلی لوکاپ ویزارد لوکاپ ویزارد موږ ویلی چې دا په مرسته باندې موږ تاسو کولای شو چې یو لوکاپ لیست د یو بلټ لپاره څه پوکو جوړ کړو لوکاپ لیست مرته جوړوي اوس دلته په لوکاپ ویزارد کې وای البته لوکاپ ویزارد کې موږ تاسو داس ویلی و چې هغه د اکسس په مرسته باندې سټری بسز مسر کومه کوي اوس که تاسو د اکسس مرسته نه غواړي په خپل ورته جوړوي دا غته پر تاسو پرپرټیز راځي البته دلته نو جنرال پراپرټیز څخه تیرې شو لوکاپ پراپرټیز راځي نو اوس دلته وای چې ساس دغه پلیټ په کم شکل ښکارا سي نو دلته اوس ټیکس باکس انتخاب دی موږ تاسو ویل په لوکاپ پراپرټی چې مکلول ټیکس باکس نو دا باکس تاسو ارڅ چې غواړه بښلي کولای سي مشکل نشته خو زه غواړم چې د دې لپاره تاسو منظم لیست جوړ کړم یو منظم لیست په څنګه زړه ټاټا ورته انتخابوم نو بیا موږ راځو یا لیست باکس انتخابو یا کمبو باکس انتخابو چې انتخابو لیست باکس یا کمبو باکس انتخابو تر ما پین ته لښتو پرستا ان شاء الله مایکروسافت البته مایکروسافت څخه به د لیست تاسو فورم کې وایم یا به زلاندې مثال وسره ته جوړ کم تاسو به وګورئ زبراسم یو په فورم کې بځای پلاده دې مثال جوړ کم چې د کمبو باکس او د لیست باکس را پین سپارڅی شته زبراسم دلته به دا یو لیست باکس دی لیست باکس به هم جوړ کم او هغه به د تاسو کارا کم لیست باکس د سیم ټیبل څخه بډا 18 واخلو او بل بچی جوړ کم یو کمبو باکس دا چې دی یو کمبو باکس دی دا غټ ټیبل څخه بډا 18 واخلم تر ما پنځه ګور د لیست باکس د کمبو باکس سره پنځه توفیر دی لیست باکس ګرد مر خلاص وي څه ډول وي خلاص وي دا که تاسو تاسو شین انتخاب وي سمر داشې من انتخاب کوي داشې من انتخاب کوي داشې من انتخاب کمبو باکس به ټول وي تاسو بکلی کول باندې کوي بل سره خلاصې دا څه یو انتخاب وي بیا سره کم کیږي بیا ته کلپس کیږي لیست دا تر ما پنځه پټ نو ری بل پټ نه دی د دوړو وظیفه دا چې د لپاره موږ د پیل د پاره یو ځای د پاره یو ائټم انتخاب کوو یو ریکارډ ورته انتخاب کوو نو تاسو دا وایئ چې د دې پیل د پاره تاسو څه انتخاب کوئ ټیکس باکس او د باکس لیکنه مخکې لیکم لیست باکس انتخاب کوم کمبو باکس ورته چې انتخاب معمولا مش کمبو باکس کارو کمبو باکس وای چې تاسو د ریکارډونو سرچینه د کم ځای څخه غراغان چې تاسو بدلی کې لیکي د غراغان سرچینه د کم ځای څخه وي که تاسو بیل کپ ویزارد کوم تاسو ویلو چې دوه ډک قسم وو یا هم د بل ټیبل څخه انتخاب ولې هم خپل ورته لیکل نو تاسو هم تاسو وای چې د بل ټیبل یا د بل کې ورته خیر اخلو بل وای چې یا والولس زه په خپل درته لیکم او پل لیست به ورسته وای کټیبل کې ور انتخاب کړئ تاسو راځي ټیبل ورته انتخاب وي او تمام چې ټیبل کم ټیبل دی سیم ټیبل دی نو بره دا ماغه ټیبل څخه مشه ډاټا راخلي په سیم ټیبل کې چارته لیکل شوی هغه مشه دره هغه تر اخلي سیم ټیبل کې تاسو کوي دا شان لیکل شوی دلته هم مشه ماغه شی راخلي او کچې تاسو ورته واسیا زه دې ټیبل څخه نه راخلم زه خپل ورته لیکم نو والي لیست دی انتخاب نو اوس به تاسو راځي پر اساس کې او تمام چې دلته ون لیکم کما 25 لکو کما په کما سره 2 لیکم کما 3 لیکم کما 4 لیکم کما دا غره کوم 400 اټم تاسو لیکي نو اوس بس موږ پولیس کې سوشن راسیم هغه ما 15 شان براس 400 مرته لیکل کوم روز لکړي نو هر وخت اوس تاسو کولای شئ چې کوم کوي هر وخت تاسو کولای شئ ځپای کې ځکه راډیک لا پلټ درازي لوکاپ ویزا پراپرټي ته لوکاپ پراپرټي کې تاسو راځي دلې هغه ته تر کوي تاسو کولای شئ دا غره کوم د ټیبل څخه هم راوخلي هغه ټیبل د طریقه محمد ټیبل ما صرف دلې نه خاپو دا ټیبل څخه راوخلي ان شاء الله کوم څه نه خونه سبق شي دا غا سروس دې اخلان دي پراپرټي په ان شاء الله سبا له خره وایو سبا له خره د امریکای وز په بم وایو ان شاء الله سبا له تقریبا د ټیبل هغه فائنل درسته